راغلو رانا لاړو د یوی میاشتی مهمانو مهمانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړي ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو راغلو رانا لاړو د یوی میاشتی مهمانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړي ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو سمرا ډیر بشان د رمضان برکتونه ډیر زیات په ماهم کې بابش میر نعمتونه ډیر زیات په ماهم کې بابش میر نعمتونه کړلی پکې پزل په مونږ په غني سبحانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو راغلو رانا لاړو د یوی میاشتی مهمانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو هر چا با کو پکی په مینا عبادت کولی سم پکی بارانو په والله چې د رحمت کولی سم پکی بارانو په والله چې د رحمت کولی پاک الله ترللی پکی هر یو غټ شیطانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو راغلو رانا لاړو د یوی میاشتی مهمانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو ډک پکې د خلقو نه هر وخت جمعتونه سمرور ویلی وا او سپا پکې نیتونه سمرور ویلی وا او سپا پکې نیتونه ګور چې قربان پکې د یو بل نه انسانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو راغلو رانا لاړو د یوی میاشتی مهمانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو دا رمضانو دا رمضانو کولی تراوی او جمعتونو کی ختمونو ناس هم اعتکاف تماشرن قولی گولونو ناس هم اعتکاف تماشرن قولی گولونو دا په مسلمان دا په مسلمان دا په مسلمان باندې دا پاک الله احسانو دا رمضانو دا رمضانو پاک الله ور کړلی ور لا سمرا اوچت شانو
دا غرمزانو دا غرمزانو راغلو رانا لالو دا یوی میشتی مهمانو دا غرمزانو دا غرمزانو پاک اللہ ور کرلی ور لاسم را اوچت شانو دا غرمزانو دا غرمزانو بیا بیا دی اللہ را ولی میاش دا رمزان قولی شید گناہونو نا پکی سپا انسان قولی شید گناہونو نا پکی سپا انسان قولی اے جا پرا قولی تلاوت بد قرآنو دا غرمزانو دا غرمزانو پاک اللہ ور کرلی ور لاسم را اوچت شانو دا غرمزانو دا غرمزانو راغلو رانا لالو دا یوی میشتی مهمانو دا غرمزانو دا غرمزانو پاک اللہ ور کرلی ور لاسم را اوچت شانو دا غرمزانو دا غرمزانو